سلامونه او نیکی هیله مو منئی د افغانیا پانی د لارې تاسو ټولو ته خراغلاست وایو ملګری ناستو نو ملګرو پریکړه وکړله چې د افغانیا د لارې به وخت نا وخت مونږ په مختلفو ستونزو چې پښتون افغان ملت ته مخامخ دي په هغه به خبرې کوو نن مونږ د پښتون کام چې دلته په پښتونخوا کې آبادی د دوی اقتصادي وضعیت او د هغې سیاسي اغیزو باندې خبرې کوو ملګرو د ډیر وخته په ټولنیزو رسنیو وار په وار ما دا خبره راپورته کړې ده چې پښتون کام تر څو پورې معاشي ازادي اخیستې نه وي تر څو پورې دی په خپل وطن کې د روزګار خاوند شوی نه وي تر هغو پورې د ده سیاسي غلامي ته پام نه اوړي که تاسو وګورئ زموږ په پیښور او په ګیر چاپیره سیمو کې زموږ چې کوم سرمایه‌دار خلک دي هغه په کرنیزو ځمکو باندې غټ غټ بیلډینګونه مالونه او د کورونو پراجیکټ خلاصوي چې نتیجه یې دا وشي چې زموږ د کرنې ځمکې هم د لاسه ځي او په نتیجه کې یې دا چې کوم روزګار دی دا د ریل سټیټ یا د پراپرټۍ والا د خلکو ته روزګار نشي ورکولی که مونږ خپل سرمایه‌دار په دې باندې پوه کړل چې تاسو د دې ځمکې په هغه باندې د دې غټ مال د جوړولو چې تاسو شپږ کروڑه اووه کروڑه اته کروڑه لس کروڑه اربه روپۍ پې لګوئ دا تاسو واړه واړه انډسټریل یونټ فابریکې خلاصې کوي نو د هغې په وجه باندې به ستاسو په زرګونو په لکونو پښتنو ته روزګار ورکوي هغه پښتانه چې سعودي ته عربو ته کراچۍ ته لاهور ته د دوه وخت په ډوډۍ پسې ځي نو هغه ته به په خپل کور باندې روزګار هم پیدا شي بل چې کوم د پښتونخوا وطن کوم قدرتي زیرمې دي دلته ګیس دی تیل دی کرومایټ دی نفرایټ دی سره زر دی سپین زر دی مختلف مدنیات خدای مونږ ته راکړي دي هغه به هم زموږ د بچو په خدمت کې شي چې کله یو کام اقتصادي وده وکړي نو هغه بیا خپله سیاسي غلامي دره کولی شي بله زموږ سرمایه‌دار زموږ مالدار خلک دلته د امنیت په هغه باندې چې هغه هم د پاکستان د دولت یو ځانګړې پروژه ده چې په پښتونخوا وطن کې امن خراب کا چې پښتون تجار سرمایه‌دار د لاهور د کراچۍ طرف ته مخه وکړي که مونږ چېرته په پښتونخوا وطن کې معاشي عمل یا اکټیویټي زیاتې کړلې نو د هغې په نتیجه کې به پښتون کام پښتون ملتپاله پښتون ملا پښتون پروفیسر د ټول سیال شي له بده مرغه چې پښتونخوا وطن څومره وسایل پیدا کوي د پاکستان شپېته سلنه تیل د پښتونخوا وطن نه ځي ګیس یې د پښتونخوا دی اوبه یې د پښتونخوا دی کرومایټ یې د پښتونخوا دی ځنګلات د پښتونخوا دی تماکو د پښتونخوا دی خو په نږدو ورځو کې ما خبر ترلاسه کړلو چې د پېښور اسلامیه پوهنتون چې کوم دی هغه خپلو پروفیسرانو ته خپلو استادانو ته د میاشتې معاش نشي ورکولی یعنی که دا دومره وسایل چې خدای پاک مونږ ته راکړي دي ځینې مشران وایي چې الله تعالی چې په سوره رحمان کې کوم نعمتونه یاد کړي دي هغه الله تعالی پښتون افغان ته ورکړي دي زما خیال نه دی چې هغه ټول نعمتونه په سوره رحمان کې یاد شوي وي چې مونږ ته راکړي دي او په ډېر غټ تعداد سره راکړي دي خو بیا هم پښتون افغان ملت بې وزله دی مزدور دی په مزدوریو پسې ورک دی خپل بال بچتې نه ورک دی دی د خپل مور پلار نه ورک دی نو که په دې باندې پښتانه ځوانان یو شعوري کار وکړي دا غږ بدرګه کړو دا به زموږ تر مشرانو ورسي زموږ تر پروفیسرانو به ورسي زموږ تر علمای کرامو به ورسي زموږ تر مخورو به ورسي دا به یو
غږ شي دا به د کام غږ شي نو په دې طریقه باندې هره مسله هره ستونزه چې راځي چې په هغه باندې مونږ خواله وکړو خپل عقل او فکر سره شریک کړو بیا کامونه د هغو ستونزو د حل دپاره لارې پیدا کولی شي په دې بانډار کې قدم بیخي په بل طرز باندې بانډار دی مونږ شپږو ملګري ناست وو هر ملګری به په خپل نوبت باندې یو څو دقیقې د خپل علم د خپل پوهې د خپلو معلوماتو په بنیاد باندې تاسو ته خبره کوي زه اوس نوبت ورکوم ملګری ازبولا ته ډېره مننه ملګرو زموږ نن ناڅاپه دا پروګرام شروع کړو چې سیاست او اقتصاد په نامه باندې موږ کوو ګورو تیر سلویش کاله زموږ په وطن کې د یو منظمه پروګرام له لارې پښتون اکانومي چې د پښتون وطن سره مایګریټ سوه او نورو وطنونو یا دلته په پاکستان کې و نورو سوبو ته ولاړه یو وار د اتیا او د نیوی په لسیزه کې خود سخته اکنامیک کرایسیس زموږ په وطن کې کریئیټ شو کومې انډستریانې چې زموږ په وطن کې وې دا بندې سولې په نتیجه کې خیبر پښتونخوا او بیا دا د فاټا د سیمو سره یو ډېره لویه آبادي په پنجاب او سند ته ننوتله هم بیا د دې بعد چې لدیس هم هغه د دې کوم اهداف پوره نسو بقاعده داسې پروګرام دی چې پښتون اکانومي تر ډېره حده د پښتون وطن سره مایګریټ کی نو بیا د ټیروریزم چې دا کوم ویو شروع شو زموږ په وطن کې بقاعده په دې ویو کې د پښتونخوا وطن هر سرمایدار ته یو پیغام ورکول شوی دی چې ته به خپل وطن پرېږدې او دا خپل سرمایه به نورو پرامنه علاقو ته شفټ کړي هلته به ستا دپاره ګټه هم زیاتوي خو تاوان یې دا دی چې زما په وطن کې د تیرو څلوېښتو کلو څخه مکمله یو اکنامیک کرایسیس دی زما پښتون اکانومي چې د هغه نور وطنونو آبادۍ هلته اکنامیک ډیولپمنټ پیدا کوي ریوینیو جنریټ کوي زما سرمایه زما په وطن کې روزګار نشي پیدا کولای یو دوه کاله مخکې ما د ډان نیوز پیپر لپاره یو ریسرچ لیکلی نو په هغه ریسرچ کې موږ د مختلفو اکانومیستو ټریډرز او د انجمنو تاجران والا او مختلفو دغه په اکانومي چې ولت خلک دي د دې سره موږ یو ناس ته وکړم چې آیا د انسیکیورټی د وجه د کوټي سره څومره سرمایه چې دغه وتلې ده نو دا د مختلفو ماهرینو سره چې موږ مسلسل انټرویوز وکړو په دې نتیجه ورسېدو چې دا د 15 کال یا د 18 کال د مسلسل ټیروریزم د وجې شپېته فیصد سرمایه یوازې د کوټي شاره وتلې ده هم دغه شپېته فیصد سرمایه په دې کې د هزارګانو ډیر لوی سرمایه وا چې هغه و استرالیا ته ولاړه او د افغانانو سرمایه ولا هغه یا خو برته افغانستان ته ولاړه یا بیا در ډیره د میډل ایست ته ولاړه زموږ چې کوم الته پکوټ کې د ځای پنجابیانو چې کوم سرمایه و هغه ټوله و د پنجاب د تر شفټ سو هاو د پښتنو سرمایه یا میډل ایست ته ولاړه یا کراچي او لاهور دغه علاقو ته رااله نو اوس بدبختی دا ده چې د پښتنو دویم غټ شار چې کوټه د کوټي په نامه ده دی خو یو لوی شار خو په دغه شار کې روزګار نشته په دغه شار کې بزنس نشته هغه شار چې هغه به په د ګرمۍ کې یو درې میاشتې د اکنامیک اکټیویزم په حواله په د ریجن کې مشهور وو خو نن د دې شار اکانومي تر یو حده پوری کولپس ته کوم وګورو
اوس په دغه سچویشن کې زموږ د پښتنو سرمایه موږ ته په کار دادی چې دا برته خپل وطن ته موږ څنګه راشفت کولی سو. کچیرې دا موږ راشفت کړه د دې به موږ ته ډېرې زیاتې ګټې راته دغسې ګټې به دا وي چې زما د وطن سړی به بیا و نورو وطنونو ته مزدوریانو له نه ځي. دا ټیم په پنجاب و په سند و په نورو وطنونو کې فیکټریانې و دا په هغه فیکټریانو کې بیا په زرګونو خلک چې مزدوران دي هغه پردي خلک دي زما پښتانه نه دي. نو موږ دا وایي چې یاره دا سرمایه چې بیرته ته خپل وطن ته راشفت کړې نو د دې به د انفراستراکچر په حواله به هم ګټه تا ته رسي، د روزګار په حواله باندې به هم ګټه تا ته رسي، او په آبادي او خوشحالي به هم ستا وطن ته ځین راځي. دا د کوټې مثال چې ما ورکوي دا یوازې کوټه نه ده، زموږ د ټولې پښتونخوا د ژوبه سې ونیسې بیا در سواته بیا دا ټوله فاټه چې هر سړی در کروڑو در دوه زیاته سرمایه لري دی خپل په وطن کې انسیکیورټي فیل کوي، او دغه د انسیکیورټي د وجې د خپل سرمایه چې د هغه پیسفل سیټیز ته وړې ده. او دا زموږ هغه په نیشنل اکانومي کې هم یو ډېر لوی ډیویژن دی. او دغه زما په تاریخ کې هغه قومونو آبادی یا د خپلواکۍ چې کومه مبارزه ده هغه نیمګړې پاتې شوې ده تر څو چې د ده اکانومي د سیاست ملګری نه وي. زموږ دا ټیم بدبختانه سرمایه ټوله په پردي وطن کې پرته ده، او هغه سرمایه داران زما په نیشنل پالیټکس کې انټرست نه لري په دې چې هغه زما په وطن کې ستنه. او دغه سرمایه چې درسو پوری ما د پولیټیکل خپل د نیشنل پولیټیکل اکانومي سره لینکډ نه وي زموږ دغه اکنامیک جنوسایډ به ورستر بلې زیاتیږي. نو دې ته فکر کول پکار دی چې په کومو لارو باندې چې دا زموږ شارونه ونړول سول، دا زموږ ټریډرز دا وبیرول سول چې دا وطن پریږدي او سرمایه ویسي، په کومو طریقو موږ خپل د سیاست له لارې دغه سرمایه خپل وطن ته راوړلی سو. که مې دا راوړه نو وطن ته به یو ډېره لویه ګټه راوړو. مننه. ډېره مننه ملګري سول الله. زه به د پښتونخوا په دغه مانې په میوه مانې لږ وګڼېږم چې دی موږ په دې وطن کې چې کومې میوې د پښتونخوا وطن کې کیږي او پیدا کیږي د دې دپاره اکثره منډیګانې چې دي دا په لاهور کې دي. بیا دې موږ د وطن چې کومې منډیګانې دي په هغې باندې چې زمیندار په خپل فصل باندې په خپل باغ باندې څومره خرچه راځي نو قانوني طور هلته په منډی کې ولا داسې قیمتي ښیي چې مثال په سیو باندې خرچه د زمیندار راځي 1500 روپۍ نو هلته والا په منډی کې والا ورکوي 1500 یا 350 روپۍ والا ورکوي چې دا زمونږ یو ماشي یو قتل دی. د هغې دپاره یو چیک اینډ بیلنس یو دغه نشته چې یاره زمیندار نه تپوس شي چې یاره د تا په د میوې باندې خرچه څومره راغلی ده او تا به ګټه څومره وي دغه یو چیک اینډ بیلنس نشته. بل دویمه خبره د دغه ده د مونږ د وطن د تماکو ده چې هغه د مونږ په شپږو ضلعو کې کیږي په پښتونخوا وطن کې او د هغې ټول کنټرول چې دی هغه ریاست سره دی او ریاست والا دا دغه ورکړی دی چې یاره دا په ماینر کراپ کې شامل دی. دغه تماکو چې دی د دې تماکو فیکټریانې هم په پنجاب کې دي په یو اړخ باندې په دې تماکو په دې فصل باندې تقریبا راځي 209 روپۍ خرچه پرې راځي او د تماکو چې کم خرڅول ځای دی څوک تی علي کمنی فلم مورس کمنی هغه دې نه په 203 روپۍ مانیلي چې د زمیندار په پټي کې پکې نقصان دی په دغه فصل کې. بیا که د دغه تماکو موږ دغه روالو انډسټري روالو یا کمنی روالو نو کمنیان هم بیا په پنجاب کې دي چې د هغې غټ نقصان موږ ته څه دی چې یو اړخ ته د موږ نه فصل وړي
ریاست بلڑخت چې کم د دې فصل کم ځای سمیږي جوړیږي نو فصل ځایونه پیدا کیږي په پنجاب کې دي هغې روزګار هم عام پنجابي ته ملاویږي مونږ ته نه ملاویږي که چیرې دا انډسٹری نه دا دلته وې پښتونخوا کې وې او دا تماکو چې دا زمونږ وې نو دلته به عام خلک عام سړي ته ما او تا ته به کاروبار ملاویدو درېیمه خبره به زه د اوبو وکړم د اوبو چې د مونږ سره که دغه وګورې پښتونخوا وطن وګورې نو پښتونخوا وطن کې مونږ سره ټول نه سیوا ځمکه چې دا د کرک او د لکی مروت ته چې ډېره شاړه ځمکه ده او ډېره د فصل لپاره برابر ده خو د هغې په خوا باندې اباسین تیر دی خو هغه اباسین اوبه چې دي هغه زمونږ په وخت کې نه دي او دغه خلک چې دي دا د باران په تمه باندې ناست دي که چیرې مونږ خلک دي ته ایجوکیټ کړو چې یاره دغه ستاسو اوبه دي دغه ستاسو قانوني دي کې حیثیت دی خو تاسو دا اوبه بیللي دي په دې خبره ایجوکیټ کړو نو دغه اوبه که مونږ واغېستې دغه ځمکې به آبادي شي بل سیاستپوهان دا هم وایي چې د کمې ځمکې د کمې علاقې خلک چې معاشي تورخ وي هغه سیاست ته هم ډېر زر راوړلی شي که دغه خلک معاشي تورخه نه وي نو دا سیاست ته راوړل ډېره ناممکنه خبره ده ډېره مننه بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو درې ملګرو خبرې وکړې په معنی مخکې هم په مختلفو موضوع باندې او زما موضوع په دې اړه باندې ده چې زه چونکې دغه اقتصادي دی یا معاشي دی بیا د هغې سره زمونږ سیاسي تړون یا زمونږ معاش دی سیاست سره تړون زه به دا ووایم چې په دنیا کې په نړۍ کې که مونږ وګورو چې کومو قامونو پرمختګ کړی دی یا مونږ نن ادوانو پرمختللي قامونه ورته وایو لکه یورپ شو امریکا شوه کنیډا شوه یا سکینډینیویان کنټریز شول یا دغه رنګه ساؤت ایشین کنټریز شول یا زمونږ په خوا کې چاینا شوه دغه په دې باندې نه ده کړی چې دوی بلډینګونه درولي دي دغه په دې باندې نه ده کړی چې دوی ادوانې زری ځمکې نه ټاونونه جوړ کړي دي بلکې دغه نړۍ هله دغه وکړه چې کله دوی انډسټریز جوړې کړې او هغې دپاره دوی یادونې هغه خپل خام مال چې کوم را میټیریل وي هغه یې په هغه دغه خشاکې وګرځوو یعنی د هغې نه دوی پروډکشن وکړو دغه رنګه بیا که دوی ته دغه حاصل شو چې دوی دومره پرمختګ وکړو چې مختلف انډسټریانې په لکه د کاسمیټیکس شو د ایون د اصلی او د دغه نور چې څومره پروډکشن دی چې د انسان ضروریات یا د دغه دي بیا د دغه په تاکل کې دوی د خپل دغه نه رادرومي او په نورو نړۍ دوند د دغه دپاره مغلوبه ساتل غواړي چې مونږ نن یادوو چې ایسټ انډیا کمپنی ایسټ انډیا کمپنی چې شوه یعنی مطلب دغه یوه انډسټري وه دا داسې نه وو چې دا ول نه یا فوزو یا لشکرو یا دغه وو نه دا د کمپنۍ په شکل کې راغلل بیا زمونږ دغه وطن یې په یو مخصوص یا په یو مخصوص دغه باندې ونیو د یوې ایجنډې تحت یې ونیو چې خلک به یې مکروز کول او یغې نه به یې ځمکې اخیستلی او دغه به یې اخیستلی او سبا به چې دغه خلکو هغه خپل حق یا دغه غوښتو نو دوی نه شول کولی ولې چې دوی به دومره مکروز وو چې بیا به یا جګړه به رامنځته کېده یا به جنګ رامنځته کېدو نو دغه رنګه زمونږ وطن هم بلا شی وسایل لري هو چونکه زمونږ په واک کې نه دي زمونږ په اختیار کې نه دي او بلکې مونږ هدا سوچ نه دی کړی چې مونږ دغه وسایلو دپاره څنګه کولای شو چې دغه یو پراپر چینلایز یې کړو چینلایزیشن یې دغه رنګه دی چې زه به دا خبره وکړم فرض کړه کرومایټ په تر ټولو زیات په بلوچستان کې پیدا کیږي یعنی که زه دا ووایم چې د پاکستان 70% کرومایټ چې دی دا په بلوچستان کې پیدا کیږي خو یوه د کرومایټ نه چې کوم سیزونه جوړیږي د دغه یوه انډسټري هم په بلوچستان کې نشته دغه کرومایټ یاره درومي و پنجاب ته فیصل آباد ته لاهور ته سیالکوټ ته ګوجرانوالا ته یا و سرګودا ته او یا دغه درېمي و چاینا ته یا بهر درېمي په کار خو دا وایي چې دلته مونږ دونه دغه سرمایه داران یا دغه خلک چې د دغې ځایي دغه کرومایټ غرونه لري چې دغه یو دغه فکر یا دغه خپل کوي چې دوی دلته په خپله یوه انډسټري ورته ولګوي کرومایټ نه چې کم هم پروډکشن کېږي هغه دوی دلته وکړي دویمه خبره دا ده چې زمونږ په دغه کې په کرم ایجنسۍ کې سوپسټون چې په دا کاسمیټیکس کې استعمالیږي لکه ادوانې دغه کریم شو دغه مختلف قسمه آیل شول یا د میک اپ په دغه کې چې استعمالیږي دغه دپاره مونږ باید یو پراپر دغه مونږ پراپر چینلایز کړو
او هغه په دغه رنګ چې مونږ د فکر وکړو چې دلته د دغه شی انډستری یو به خرچه کموي ولې چې د غرنه ډایرکټ راو باسه او دغه ته کارخانه ته راوړه په دې باندې به یو په لس باندې خرچه کم راځي خو چونکې دلته د وارانټر په نامه چې کومه لوبه هم مونږ سره وشوه په دې تیر شلو کالو کې یا د تیر څلوېښت کاله دا یوازې دا نه چې زمونږ کلتور یا زمونږ هغه سیاسي اوضاع یا هغه سیاسي فکر یا هغه پولیټیکل سایکي چې مونږ ورته وایو هغه یې متاثره کړه یا زمونږ کلتور زمونږ نور هغه سوشل سټرکچر یې متاثره کړه بلکې دا هر څه بیرته جوړېدلی شي هم د سوشل سټرکچر جوړېدلی شي هم د کلتور مونږ ژوندی کولی شو هم د ژبه ساتلی شو هم هو هله چې مونږ چې تر ټولو زیات نقصان یې مونږ ته راکړی دی هغه زمونږ اکنامیک جنوسایډ ده اکنامیک جنوسایډ په دې معنا دی چې دلته که زما ورور دی که زما تره دی که زما دغه دی هغه دلته دغه نه شي کولی ولې چې دلته وار اګینست ټیرر ده یعنی دهشتګردي ده یا ټیررزم ده دلته دهشتګردي ده دی دلته نه شي پاتې کېدلی دی په مختلفو بهانو په مختلفو هیلو په مختلفو دغه باندې یا څوک یروي او یا دی په خپله دې ته زړه نه ښه کوي ولې چې هر سړی د مالک چې دی دغه په هغه خپل دغه باندې یریږي بیا چې دومره کې ګډوډي راځي نو هغه په هغه خپل چې د کم شي واکدار وي دغه وي نو په هغه یاریږي لکه څرنګه چې پلار په زوی باندې یاریږي دغه رنګه یو سرمایهدار په خپله سرمایه باندې یاریږي او دغه شی په ډېره مخصوصانه انداز باندې مونږ هوادونه مونږ په غیر مخصوصانه انداز دغه شی یادونه ډېر د نظره غورځولی هو دغه ریاست کې یا په دغه دغه کښې مونږ سره دا په ډېر مخصوصانه انداز باندې دغه وشو چې نن زمونږ خلک یا زمونږ څومره سرمایه دار چې دي په لاهور کې په اسلام آباد کې په پینډۍ کې یا هغه زمونږ غوندې شاړې مځکې وي هو څه ورته وایي چې دس ضربې دس پلاټ چې دی دا په نهه لکه روپۍ دی زه هلته دروم هو په خپل کلي کې په دوه جربه باندې دغه نشم آبادي زه نشم کولی یا زه دا فکر نه لرم چې زه په هغه خپل کلي کې په دوه جربه باندې دغه وکړم دا څه شی دي دغه دوی دغه خپل شی کمرشلایز کړی دی ما دغه خپل دغه کمرشلایز کړی نه دی یا زه دا فکر نه لرم چې آیا هغه پښتانه یو متل کوي چې د کور ګټه او د لاهور ګټه خو چې کم سړی د متل درته کوي یعنی په اکثر د مشران په د کلو کې دغه کې چې ته د دغه نه پته وکړې چې د کور ګټه د لاهور ګټه څه مطلب وایي چې ته نه که لاهور ته پسې ولاړ شې هغې پسې په ګټه پسې هغې پسې دا ښه ده چې ته دلته یو څه شی وکړې خو که دویم تپوس دا ورنه وکړې چې ته چېرته دغه کړی دی نو ده به یا په چوکیداري کې وخت تېر کړی وي په لاهور کې په کراچۍ کې یا په دغه کې یا بې د بل د لاس لاندې دغه تېر کړی په دغه علاقو کې یعنی ده به په خپله باندې په خپل دغه کې وخت نه وي تېر کړی همدغه رنګ یې که مونږ دغه فکر او دغه دغه خپل کړو بیا چې څومره هم ملګري خبره وکړه چې زمونږ میواجات د واڼه تقریبا اتیا فیصده دغه چې دی دا په سیو باندې دی پروډکشن چې دی دغه څه د جنوبي پښتونخوا د زیارت دغه د کله سیف الله خانوزۍ دغه ګرد سیب دی خو دغه سیب نه خدای هلته ځایي منډۍ لري نه دای و نورو دغه ته لارې لري دای به راوړي لاهور ته به وړي د لاهور منډۍ هغه سیو ادنه یې په درې سوه باندې ګردۍ کرېټ اخلي هو هغه سیو چې بیرته ماته راځي لږ یې راته غوړ کړي لږ یادونې سره برابر کی هغه سیو ماته دای دلته بیا په یو یو نیم سل باندې کیلو راکوي دغه دوی هغه خپل اقتصاد یا هغه خپل دغه چې دی دا د دوی دغه سره تړلی دی خو مونږ نه دی ورسره تړلی مونږ ته په کار دا ده چې مونږ په دغه کې دغه جیم انډسټریز مختلف جوسونه مختلف دغه زمونږ په خلکو کې دومره دغه شته دی توان شته دی یا دومره دغه مونږ لرو چې دغه کولی شو په دې باندې دومره پیسې نه راځي یوه ورځ ما یو رپورټ کتلو چې در لسو لکو نه اونسه تر شلو لکو پورې په یو جیم پلانټ باندې خرچه راځي په انیشل سټیج کې په اول شروعاتي دغه کښې که مونږ دا ورته ولګوو یو به زمونږ دغه چې دی دا به کمرشلایز شي په دغه معنا باندې چې مونږ مختلف مروجات او جوسونه او مختلف سیزونه ونه جوړوو او دویم به دغه شي چې دا مونږ به مارکیټ چې وړاندې کوو دغه شی به زمونږ په خپله ګټه باندې تمامېږي دغه رنګ یې د نوره څومره هم وچې مېوې دي یا دغه دي
کول سټوریج مونږ سره شته نه چې مونږ دا وکړو چې فرض کړه د اوړي میوه ده مونږ یې په ژمي خرڅه کړو چې مونږ ته زیات قیمت ولري او یا مونږ زیاته لاسته راوړنې وکړو. دغه پسې په کار دا ده چې مونږ که کول سټوریج دغه نشو جوړولی په هغه خرچه زیاته راځي خو مونږ د جیم یوه انډسټري یا یو دغه خو جوړولی شو. په دغه باندې بیا هغه خپل سیاسی دغه چې دی هغه د خپل اقتصاد سره تړل او خپل اقتصاد چې دی دغه د سیاسي کاس سره تړل. دغه چې څو پر مونږه سره تړلی نه وي تر هغې پورې مونږه نشو پرمختللی. ولې چې څوپره ما خپل سرمایدار په دې کانې کړی نه وي چې دی په خپل وطن کې دغه خپله سرمایه په خپله ولګوي. هغه سایل صاحب یو شعر وایي چې که چیرې دی خپله سرمایه په خپل وطن کې ولګوي بیا به سایل صاحب ادون دغه رنګه نه وایي چې چکینی نور وطنونو ته زلمی لویوي میندې لیوانۍ دي نادانې دي. یعنی بیا به نور خلک راځي زمونږ سره به مزدوري کوي زمونږ سره به دغه کوي که مونږ چېرته دغه انډسټریز دغه سمال انډسټریز باندې دغه وکړو. یوه ورځ مې یو بل رپورټ کتلو په د لاهور کې یا د چاینا خلک دا هغه هوم انډسټریز ورته وایي یا هاوس انډسټریز ورته وایي په کورونو کې انډسټری د بلپینونه شول داسې دغه د وچو میوې پیکینګ شو یا د چپسو پیکینګ شو دا په کور کې یوه خونه یې ورته جوړه کړې وي یو مشین یې لګولی وي بس دغه پاپړ جوړوي او هلته یې پیک کوي او بیا یې مارکیټ ته وړي او شی لاسته راوړنې کې. دغه رنګ زمونږ په وطن کې مختلف سیزونه کېږي د نکریز نون سره تر دغه د وچو میوو د دغه پورې هو مونږ دغه شی کمرشلایز کولی نه شو په خپل دغه شی راوستلی نه شو بلکې د بل په ګټه تمامېږو. کرو یې مونږ وته اوبه کوو یې مونږ وته ساتو یې مونږ وته هو ګټه څوک ورنه اخلي ګټه لاهور ورنه اخلي ګټه اسلام آباد ورنه اخلي ګټه پنډۍ ورنه اخلي ګټه ملتان ورنه اخلي یا ګټه ګوجرانوالا او سرګودا ورنه اخلي. هو زه بیا الټه په دې خوشحاله ژم چې زما په کور کې ګجرات فین دی ولې پېښور فین نه دی. یا زه چې کپړه اخلم زه اول دا پوښتنه کوم چې فیصل آباد کپړه ده که د کراچۍ کپړه ده. زه ولې د دې توان تر اوسه پورې ما ولې ونه لرلو چې زه دا پوښتنه وکړم چې دا د چرسدې کپړه ده که د پېښور کپړه ده دا د چمن کپړه ده که د هرنایي کپړه ده دا د بنو کپړه ده که د ډیای خان کپړه ده بیا که دا ها هغه بیا د نشت برابر ده. یا هغه مونږ ته ادونې بیخي ادونې کم ده ابادي زموږ زیاته ده دغه زموږ زیات دي. یوازینۍ او یوازینۍ لاره زموږ سره دا ده چې مونږ سمال انډسټریز یونټس ولګوو دغه چې څومره سرمایه دار دي دا په دې باندې کانې کړو بلکې په دې باندې باقاعده بریفینګونه ورکړو یا سیمینارونه وکړو هغه خلکو ته ادونې مونږ خواست کوو چې څوک په دغه باندې زیات پوهیږي. مونږ خو دومره دغه نه پکې لرو چې کم خلک زیات پکې پوهیږي هغې ته مونږ فاس کوو چې په دغې اړه باندې سیمینارونه را جوړ کړي په دغې اړه باندې ادغون د اویرنس پروګرامونه را جوړ کړي. دلته بلا شي این جی اوګانې بلا شي سیزونه ګرځي را ګرځي زمونږ خلک ورسره لګیا وي خو هغه ګټه و بل ته درومي. په کار دا ده چې مونږ د خپل وطن دپاره د خپل دغه دپاره مونږ یو داسې ټیم باید ولرو یا دغه خلک ادغون بې شکه پیسې د واخلي خو په دغه وطن کې د وګرځي په دغه اړه باندې د دغه اویرنس یا دغه سیمینارز او دغه په مختلفو دغه کې ارینج کړي او ادونه دا خلک بیا دغه خلک چې ته یو ور پوکې دا بیا هیڅکله هم بل ځای ته نه ځي یا دغه خپله سرمایه چې دا به دی په خپله باندې دلته د یوه انډسټری په شکل کې دلته د یو داسې وړه یونټس چې کوم د انډسټری یونټس دي د هغې په شکل کې یا دغه رنګه فکر دغه به کوي چې د هغې پروډکشن زیات وي مونږ ته ګټې زیاتې وي او توان په کم راځي. نو ادون زمونږ تر ټولو زیات هم دغه د هیلې دي د ټولو سره چې مونږ باید خپل اقتصاد او خپل سیاست چې دی دا سره وتړو او هغې یوازینۍ لاره هم دا ده چې مونږ خپل سرمایه دار چې دی دا په دې باندې کانې کړو چې دوی باید خپله سرمایه کاري او خپله د هغه چې دی پانګونه چې ده دا په خپل وطن کښې وکړي. مننه بلې که څه هم ملګرو د پښتون قام یا د دې خاورې د سیاست او د اقتصاد په هکله باندې خپل نظرونه وړاندې کړل او خپل خلکو ته یې هغه د پند یا د هنر لارې وروښودلې یا هغو ته یو پیغام ورکړلو زه هم په دې لړ کې راځم. ملګرو په اقتصاد باندې په ځانګړې توګه په دې کچه خبرې وکړلې چې اقتصاد
دومره اړین چیز دی که اقتصاد څوک ولري هغه سیاست هم کولای شي، هغه خپل وطن واقدار کولای هم شي، بلکې سیاست ګټلای شي، یا یو سیاست د سیاست لپاره یو منظم پروګرام، یو منظم سازمان، یو منظم ګوند تنظیم جوړولای شي، لرلای شي، پاللای شي. دا هم پر اقتصاد باندې اډانه لري. زه راځم دې ټولو چیزونو ته چې اقتصاد هم تر ټولو اړین دی، لومړیتوب لري، بیا راځو که څه هم له دې سره سره اقتصاد هم هر هغه وخت ستا خپل کېدلای شي، لکه ستا په وطن کې هر څه ته تور سپین سره هر څه لري، خو د هغو واکداري ستا په لاس کې نه ده، نو څکه دا اقتصاد ستا په ګټه باندې نه تمامېږي، د نورو په ګټه باندې تمام دی، او ستا د وطن لوټ مار ډېر بې دریغه او بې حساب او بې کتابه د نورو خلکو هیوادونو ته او یعنی کارخانو ته روان دی. د دغو ټولو څیزونو لپاره لومړیتوب چې دی هغه سیاست لري، یو کام په سیاست کوي، که چیرته دی سیاست و نه کړي، په سیاست باندې دی خپل کام ایجوکیټ نه کړي، شعور ور نه کړي، پوه نه کړي، یعنی و دې ته یې کښېنوي نه چې ته ولې ناسیالې، ته ولې بدحالې، ستا ژوند د نورو قومونو لکه دلته په یو ملکي سیاست یې راواخلي، لیا یې په خپل د لوی افغانستان په کچه باندې راواخلي، لیا یې د نړۍ دا زموږ دلته ګاونډي هیوادونو په کچه راواخلي، په هغو هیوادونو کې ټولو کې قامونه اوسي، د هغو قامونو د ژوند د تېرېدو کچه زموږ د قامونو زموږ له قام څخه زموږ له ملت څخه که موږ ګورو مخکې هم لوړه وه، او شپه او پر ورځ باندې دغه د پرمختګ سیالۍ چې ده دا د مختګ د پرمختګ دغه آس غلول چې دي، په دې کې په دې ډګر کې د خلکو آسونه ډېر په تیزۍ روان دي، او زموږ هر وخت کې مخ په شاته روان وي، مخ په وړاندې نه ځي. که بیا د نړۍ په کچه وګورو، بیا زموږ ډیپلوماتیک سیاست یا په بل حواله باندې زموږ د وطن یا د کام یا زموږ د وطن د اقتصاد هیڅ چیرته هم داسې استازیتوب نه دی شوی، نه چا کړی دی، نه موږ داسې شعوري لارې لټولې دي چې موږ و نړۍ ته خپل د وطن اهمیت یا د وطن د هر څیز که کاڼی دی، که بوټی دی، که لاره ده، که میوې دی یا بل داسې غرونه دي، د هغو کې وسایل دي، شتمنۍ دي، د هغو استازیتوب موږ په داسې انداز په انټرنیشنل مارکیټ کې وکړو، یا په ریجنل وایز داسې وکړو، یا بیا دلته په ملکي سیاست کې خپلو د ریاستي ادارې ته وړاندې کړو چې هغه و انټرنیشنل مارکیټ ته زموږ د وطن هغه قیمتي څیزونه، د ارزښت وړ څیزونه په ډېره لوړه بایه باندې د وطن د پیاوړتیا لپاره وپلوري او انټرنیشنل مارکیټ کې ځای ونیسي. دا ټول په سیاست باندې کیږي، په بیا په انټرنیشنل لیول باندې، په ډیپلوماتیک سیاست باندې کیږي، په دې کچه باندې زموږ سیاستونه په یو کچه باندې زموږ د ګوندونو کوم سیاست دی مشرتابه ده، هغه په دې باندې کار نه کوي، نه دی کړی، په دې کې پاتې راغلي دي. شاید هغه به لاملونه وي، خو د دین دا تقاضا او غوښتنه کیږي چې په کار دی، په دې هر ډګر کې موږ باید داسې پاتې نه سو رالکه راغلي چې یو هغه که څوک دا ووایي چې نه یو راغلي، دا الزام دی یا تور دی، نو بیا زه دا وایم زموږ د کام د وطن ولې دا بد حال دی، که کام دی که وطن دی، یعنی موږ په نړۍ کې په هر حواله باندې ولې پردي جنګونه زما وطن ته راځي، ولې زما د څیزونو ارزښت نشته، ولې زما لوټمار روان دی، ولې زه مستعمره یم، ولې زه کلتوري تور غلام یم، ولې ژبني تور زما د ژبې په هیڅ لیول باندې په نړۍ کې په ملک کې په هر ځای کې هیڅ نمایندګي استازیتوب نشته. بیا دغه نه سیاسي تور
واکدار زنیم اوس دو ټولو زونو لپاره کزو ګورم یو زمور په نړۍ کې د هیواد په عقل باندې په کچ سیمور اساسي توپ لرو هغه مور یو د افغانستان د هیواد په شکل کې لرو نو د افغانستان ریاستی اداره زمور کو ګورو ډیر په خوا په ماضی کې مور به دا وایو چې زمور ماضی څه وخت لږ روشانه ده په اوس وخت کې په دا څلوېښت کاله کې مور ډیر جنگزده پاتې سو دا جنگ وهلی یو په دې کې هم ځینې سیزونه له موږ څخه د جنگ د وجې پاتې دي په جنگونو کې هیوادونه ملتونه ډیر شاته ځي خو موږ سل کاله نه موږ 200 کاله د خلکو څخه د جنگ د وجې څخه پاتې یو اوس د جنگ لامل هم دا دی چې ولې دا جنگ زماغه پای نه مومي یعنی دا جنگ روان دی سلویش کاله اورده سړه جګړه تودا جګړه کولډ وار پراکسی یعنی په شکل کې چې موږ سره روان دي دا ولی اخیر پای نمومی دیتا چوک ولی دا سنسته چی دا پای تکی کیک دی لکه او چی مر گورو پا افغانستان که لیا پنردی که زمر هاگه هوادونه زمر دا تقدیر زمر دا ملک زمر دا هواد پیسلی کوی آغا پیسلی پا دا سی کچه کهی چی و آغو تا تداوی چی تسی پا زما دا ریاستی اداری لپاره کم چه خوشوی چی ما ارتا مجبوره کهی چی تد دی خبره تکرینه هغه خبره چې سای و دوی ته وای چې ته د ځان لپاره خوشی دی به نه لکه اوسې د طالب په شکل کې یو پراکسی روانه ده دا سلام غلط طرف ته ځي مهاش او د پښتنو سیاست پښتونخوا وطن کې مهاش څنګه رازم زه دا وایم چې د مهاش یعنی اقتصاد زموږ هم د دې جنگونو که هر شکل دی که په پراکسیانو کې دی که بیا په هر شکل کې دی زموږ اقتصاد دغو خلکو دغو جنگونو په ټپه ودرولې دي زما لار نه ده ما پوزه زما مارکیټ نسته زما مارکیټ ته رسد نه لرم نو په دې وجه باندې زما اقتصاد کې نسته دی د اقتصاد له وجه زما سیاست کې نسته دی زما ریاستي اداره کولی شوې ده داسې په نړۍ کې زه وچا ته خپل اقتصاد یعنی کبه نړۍ ته دا باور نه سور کولای چې تراس په ما کې سرمایه‌کاری وکم نو که د نړۍ خلک باور ولري امن وی د جنگ نه نو نړیوال برازیل له ما سره بکینی زبل هغه سره قراردادونه کوم اګریمنټس وکوم هغه سره به د خپل وطن هاغه وسایل چې هغه تر خاورو لاندې دي یا د مکه په سر په یو بل شکل کې دي زبد هغه سره مارکیټ جوړوم زما د وطن مارکیټ به هر هغه وخت کېږي چې زه سیاسي تور وکړم او یا دا د نړۍ جنگونه زه پر شا وتم بوم اوس راځو دلته زموږ په دې وطن کې کومه سیاست تراسو نو اقتصاد او سیاست سره لازم و ملزوم وګڼو چې زما سیاست اقتصاد برابر نه وي زه سیاست نه سم کولای او که بیا زه اقتصاد برابروم نو د سیاست په اترو به زه برابروم یعنی په کزه سیاسي تور ځان کام او خاوره واقدار کم نو زه چې کله سیال سم په سیاست په زه سیال کېږم سلامات بل ځای کله موږ دا ویایو چې پښتون کام دلته د بدبختۍ دی موږ څنګه کولای شو چې خپل پنګوال دیتا واڅو چې تراسه په پښتونخوا وطن سرمایه‌گذاری وکړه دا نورې کیسې هر سړی ویني چې جنگونه دي پانګوال نه راځي موږ په دې حالت بل سرمایه دار څنګه هڅولی شو چې ته راسه پښتونخوا کې پانګونه وکړه چې دلته اقتصادي پانګونه وشي خلک اقتصادي طور ښه شي بیا به د ده غلامي ته سیاسي غلامي ته پام اوړو دا موضوع بل طرف ته اوس کدا باس په شکل کې مو ته دا خبره کوو نو هم چې پانګونه نو زماسته چې دلته په سرمایدار ته زه دا وایم چې تراسه په خپل وطن کې خپله سرمایه گذاري وکوم مزه بل ځای ته هغه ګټه بیا و بل ته ځي نو تاس دلته ځای پر ځای پاتې سي او د دې وطن اقتصاد شکر یعنی ستا یعنی پس په وړو کې لول باندې ته کارخانه کې په کارخانه کې به ستاسو خپل وطن د کور لسنګ خار غریب
چې هغه دبي یا بل ملک ته ځي هغه به دلته په مزدوري سره کوي او بیا پروډکټس دي ستا د وطن خام مال به په ریفارم کېږي او په نوي شکل کې به راځي مارکیټ ته به ځي. هو اوس هغه سرمایه دار ته یا د پانګوال ته به هم یو باور ته ورکوي نو کیسه ده ساده سیاسي ګوندونه او بل ډاکټر سنگ زموږ کم مسائل دي له هغه سره مې انصاف نه کوي لکه څنګه چې تاسو هغه د دغه په اړه کې په بل موضوع چې د ماربلو په حق لسی نه دی په بل هغه کې په دې غو کې چې څنګه زولن کېږي انصاف نه سر کوي هغه موږ له وسایلو سره انصاف نه او وسایل بل چې هندستان د ازادۍ په تیری نهرو رتن چاټا په دې باندې کنوینس باورې کړو چې کته د هندستان په ازادۍ کې پنګونه وکړي چې هندستان آزاد شي ته به د دې ځای کارخانه دار یې ته به موټران جوړوي ته به شیان جوړوي هندستان اوس تا پنګول څه دی هغه چې د هغه مفاد د لاهور سره تړلی دی د کراچۍ سره تړلی دی د عربو سره تړلی دی د بنګلادیش سره تړلی دی د نړیوال تجارت سره یې مفاد تړلی دی. آیا موږ دا نشو کولی یعنی زموږ سیاسي ګوندونه ما چې تر څو اورېدلی دي چې په کوټه کې پښتانو کاروبار نه کولو دوکانې نه وو او په کراچۍ کې وو عبدالسمد خان اڅکزی په دوی پسې ورغی دوی یې دې ته واڅول چې تاسو راشئ په کوټه کې دوکان جوړ کړئ د ورځې به دوکانداري کوي ماښام په کوچلا خپل کور ته ځي د خپلو بچیانو سره به یې چې سمد خان نن نه اویا اتیا کاله پخوا دا کار کولی شو. آیا موږ دا اوس ولیدل یعنی ستا سرمایه دار دا الهیات تاور جوړیږي په رینګ روډ باندې د دې اخیری چې دا خوراکیږي دا اته ارب روپۍ اخلي دا الهیات والا یعنی د پنګونه وکړه په پېښور کې امن یې ونه کتلو هیڅ یې ونه کتل که دا الهیات زموږ سیاسي مشرانو دې ته هڅولی وای چې وروره ته په خیبر کې د اوسپنې د سیخ د جوړولو یعنی سټیل رولینګ فابریکه جوړه کړه هغه فابریکه کې به کم از کم د خیبر 15,000 خلکو نوکری پیدا کول دا 15,000 خلک چې کراچۍ ته لاهور ته عربو ته په نوکری پسې ځي دا به دلته هغه به روزنۍ حالت د ده سره چې کوم چلند د دولت د خوا کېږي د سرکار د خوا کېږي هغه به دلیده نه په دې بحث کې ګلمرجان صاحب موږ کولی شو چې پر خپلو سیاسي مشرانو یا په سیاسي ګوندونو باندې نیوکه وکړو نیوکه یا د هغو مجبوریتونه شته خبره دا ده زموږ پر زموږ مقصد دا دی مدام دا دی چې موږ عام د شعور کچه دومره لوړه کړو کته په دې پوه شي زه پوه شم ازبلا پوه شي دا ملګری پوه شي دا ټول خلک د سیاسي ګوندونو سره دا مجلس نو عام په ټولنیزو رسنیو یې راولو په عام مجلسونو کې غږو مشران سیاسي مشران د ولس نه الهام اخلي دې ته صحیفي نه راځي د اسمانه د ولس نه الهام اخلي چې دا بس عام شي دا اوس وختي ته خبره وکړله چې یو ایم این ای د حساب کاندیډیټ دی د جنوبي وزیرستانه مې نوم نه دی اورېدلی دومره نومره کوي سړی دی هغه راپورته کېږي هغه وایي چې تر میټرکه پورې د پښتو لازمي سبجیکټ غکې د پېښور په هایکورټ کې ریټ کړی دی علت یې څه دی د سوشل میډیا ته دی ګوري چې د پښتنو ځوانانو ټرینډ پښتو ته دی دوی د خپل سیاسي سکور پولیټیکل سکورینګ دپاره دا کار کوي او ګټه کوي داسې کار یو ګام قدم څوک اخلي په کار دي که هغه هر څوک یې اخلي موږ له په کار دی چې هغه افیشیټ کړو ملاتړ یې خو خبره دا ده چې دې سړي الهام یعنې دا غټ سیاسي فیګر نه دی زه نه پوهېږم داسې اوس ګوره که په سیاسي خلکو دا ذمواري جوړه شي خلکو رایه ورکړې ده استازي کړي دي وخت ځای کې رسولي دي خو هغو ته به موږ منو چې د هغو به یو هغه دوی چې د کام غوښتنې پرکول غواړي نه به پرکېږي خو د دوی لخوا باید
پر ټیبل باندې وړاندې شي په هر ځای کې لکه یو متل یو په دمنځ کې تور څه نه په دې غړي بیٹ کې سم سر واخ لکه مرکلام چې اپ کوڅه په دمنځ کې په دمنځ لکه مرکلام چې ابل روز د پښتنو د نه نه ځکه نه اول ته په دمنځ کې د پښتنو د نه نه نر الټ موبایل مست تل د پښتنو د وطن د عزت د یو پښتنو د یو ملي شناخت لپاره یو قرارداد وړاندې کړو د پېښور یعنی د خیبر پښتونخوا په ولایتي شورا کې د هغه یوازنی مقصد د موږ پویږو چې د خلکو هغه شینه دی جوړ یو ماحول یو هوا نه درا جوړه لیاله د سره هغه حمایت یا هغه ملاتړ نسته چې د هغه شی پیش کې او هغه پاس کړل چې دا شی سره سي نه یو بس جوړ کړل خلک دې ته د خلکو یو احساس راو پاره دی چې هو دا خوستا میاوالی اٹک ما د وطن برخه دی یو تاریخي وطن دی زما هغه خلک په کار دی هلته پښتانه خټک اوسي اسخیل نیازیان دا اوسي اوس نور ډیر خلک هلته اوس په کار دی دا د خپل وطن سره په خپل جغرافیا کې راخوندي کړم یعنی په د قانونو په جوړښت کې د جغرافیا په زما په خاص سره لومړیتوب دی موز د دې خبرونې پروګرام دا دی یعنی موږ به یو موضوع ټاکو کونه به پاګه شیرو کته دا ایشو سنسټایز کې دا سر ټاک ورکې په لرګي باندې یا ستا چې په پارلیمان کې څوک خلک ناست دي هسه به د ووټ لپاره ما ورته محتاج دي که زما ستا اولس چې څه غواړي یا د هغو پام نه وي پام یې راوګرځي دې خواته نه دی پام ولسی وګړی یا استازی هغه ستونزې د پارلیمان په تالار کې راپورته کوي چې ولسی غوښتنه کوي او دی ته ګوري اوس موږ که دا ایشوز سینسیټایز کړو داسې په لرګي وټ ټک ورکړو ډنګ یې پورته شي بیا به ستا استازي اوس دلته زموږ په پښتونخوا وطن کې ډېر غټ سرمایه دار خلک شته دی دا حاجي ګله پرېدی دی آواز لږ ته سلوار اختلاف ورسره وکړه سلوار اختلاف ورسره وکړه خو شاجي ګوله پرېدی په خیبر ایجنسۍ کې یو شل دېرش انډسټریل یونټس لګولی شي یعنی دا جاوید پرېدی او جاوید پرېدی دی نور شینواری دی وزیر دی یو مثال به درکو جاوید پرېدی سره ته وی چې موږ سره نږدې یو د پخپل ول دا د پرېجانو یا د ایسیګانو د چشو کمپنۍ دی سنو می دی یو کمپنۍ دی یعنی د پخپل دا ویلي چې دا حالات چې خراب شو مخکې زما دلته په باړه مارکیټ کې کوم دغه کمپنۍ وه دې حالات خراب شو موږ دې ته مجبور کړل شو اړ کړل شو چې زه لاړم په لاهور کې مې خپله سرمایه ادارې هغه پانګونه مې ټوله په لاهور ته شفټ کړه ده او هغه دومره یعنی د دې ریاست پالیسیانو زموږ د وطن پانګوال یعنی سرمایه گزار یو کاروباری و دې ته اړ کړلی چې زموږ خپل جوړ مارکیټونه دا ختم کړل دلته انډسټریانې چې لګېدلې وې هغه هم ختمې کړلې دلته یو سرمایه کاري چې چا کړې وه هغه یې ختمه کړله دی لاړې د پنجاب لاهور فیصل آباد پنډي اسلام آباد سر جی اقتصادي نه اقتصادي تور ته دی تر اوسه دا نه وای د دې شانو ګډو پدې کې انوال هغه ستا زه بیا یې دا زمانہ وای څو وړي په دې ملک کې زفتا وای دښمن خو کوي زما یو یو نقطه ده زما یو دښمن ځخه مور لګ سره مور محیز بلاد غو پارونه پر دې باندې په ځای کې باس کړو دښمن ځاولې مور توقع ساتو چې دښمن ما سره ګلاج نه کوش دی وای دښمن خو کې ده زما څه پروګرام دی الټرنیټیو ما هغه ته څه پروګرام دی سلام لاله دلته بس ډیر عام سوال راځي مختری زبلا او پر دا وژغ سی مطلب دا د ایتول چې دلته زمو سرمایه ان سیکیور ده په لاهور کې سیکیور ده نو ایز بلاو پر دا وژغ په لندو ټکو کې چې دلته دا سرمایه دلته سیکیور ولې نه ده دا سرمایه در الته په لاهور کې ولې سیکیور ده ډیر مننه پتیرو دوله سيزو کې زموږ په وطن کې انسانانم نو سیکیور او دغه د سرمایي مايګريشن چې دی د انساني مايګريشن څخه زموږ د وطن څخه ولاړی چیرې چې حالت خراب وي
مایرین دا وای چې د هغه ځکه مرغیان لیم دغه دګه سره منډي وای او بیا بل وخت نه ورته راځي. سرمایه او امن ډیر داسي لازم او ملزم شیان دي. امن چې نه وي تاسو په دنیا کې وګورئ د هر غټ شار چې هلته اکنامیک هبز دي هغه د دنیا ډیر زیات پیسفل سیټیز دي. نو دوه کیسې وسوې. یو خو دا زموږ په وطن کې بدامنی زما دا خیال دی چې جوړه د دې دپاره سوه چې زما سرمایه زما له وطنه لیرې کړي، زما په سرمایه باندې زما وطن آباد نه سي بلکې پردي وطن آباد سي، او زما سرمایه او زما کامی سیاست په تضاد کې په مخالف سمتونو کې سره ودرئ. بدبختانه موږ په دا اوس موجوده حالت کې که وګورو زما سرمایداران زما په کامی پالیټیکس کې ډیر زیات انټرسټیډ نه دي، چونکې د هغو ویو سرمایداره ته د خپل کام تر مفاداتو خپل د سرمایې د پروټکشن چې دی دا ډیر زیات اهمیت لري. نو زما په وطن کې زه د ده د سرمایې پروټکشن نسم کولی. بلې خواته موږ که وګورو زه د کوټې وګړی یم، ماته معلومیږي چې په جنوبي پښتونخوا کې د پښتون سرمایه د پښتون وطن سه د لیرې کولو دپاره یو منظم پروګرام وچلول سو، یو سرمایدار وزورول سو، د هغه زوی اغوا سو، هغه ته تریټ میلاو سو، هغه ته دا وویل سو که ته سرمایه نه وړې دلته به تا ته رقم رقم مشکلات وي، هغه وویشتل سو وځپل سو، بیا په نتیجه کې دا ولاړه. اوس هغه سرمایدار چې هلته تللی دی هلته یې بزنس 13 کاله ډیولپ کړی دی هغه برته بیریږي چې یاره که زه خپل وطن ته سرمایه ویسم بیا خو به د پخوا رنګه چلن نه راسره کیږي. مثلا په کوټه کې سرمایدارانو کله چې انسیکیورټي بیخي زیاته سوله د خلکو د 2 کروڑ بنګلې په اتیا او په 90 لک روپۍ په 1 کروڑ روپۍ باندې خرڅولې. د یو چا به لویه پلازه وه مخصن به کاغذ و کور ته ور وغورځول سو چې دا په ما باندې په دونه خرڅ کړه که نه خرڅه بیا زه ستا د ځون سره دا سره لوبه کولی سم. نو د دې لپاره زما دا خیال دی چې امن بې انتها ضروري دی. لومړیتوب لري امن. اول به ته وطن ته امن راولې بیا به و دا سرمایدار ته دا وای چې یاره ستا اوس دا ډیم په لاهور یا په کراچي کې سرمایه سته دا که ته خپل وطن ته راوړې دا تر هغه ډبله ګټه ته کې کولی شې. ته به دی پر دې باندې کنوینس کړې چې زه تا ته د لاهور د اسلام آباد زه تا ته زیات پروټکشن خپل په وطن کې درکولی شم، بیا دی برته د خپل سرمایه ستا وطن ته راویستلی شې. زه د دې تیسې سره اختلاف که په وطن کې امن وای بیا خو د امریکې سرمایه ګزار راځي. زه دا ویایم چې ستا اقتصادي فعالیت دلته امن راولي، ته په امن پسې اقتصاد راولي. زه دا ویایم چې اقتصاد امن راولي. نو اوس شرایط دي ګلمرجان صاحب، شرایط دا دي چې زه سرمایه گذاری کوم، حالات څه دي چې زه خپله سرمایه گذاری کوم؟ آیا زه انویسټمنټ کوم په دومره دومره؟ ما ودې ته ذهنیت جوړ کړی دی، ما ودې ته دومره خواري ایستلې ده، اوس زه راځمه دلته یو انډسټري لګومه، یو پلازا جوړومه، یو مارکیټ جوړومه، یو منډۍ جوړومه. لیکن حالات دا نه وي لکه موږ چې وکتل په کوټه کې موږ ولیدل د پښتنو یو غټ مرکز دی پېښور موږ ګورو په هغه کښې حالات چا جوړ کړل څنګه یې جوړ کړل. نو د دغو حالاتو په دانه حالاتو کې زه څنګه زړه ښه کړم زه دلته پر ګرونډ باندې داسې شی کېږدم دا سرمایه ګذاري وکړم؟ دا خو دښمن کوي. ته به خپل سرمایه ګذار په دې پوهوې په هغه وخت کې په هندوستان کې رتن ټاټا په لندن کې انویسټمنټ کولی شولو خدای په هندوستان کې پاتې شو.
کته خپل سرمایه گذار ته دا باور ورکی دا ته کولای شي ستاسو سیاسي کول یو ته ما خبره دا پریږدا ته هغه ته دا باور ورک چې دا حالات چې تیر شي د دې پړاو نه وځي دا د زمرودو انویسټمنټ بستای دا تیل به تر اباسي دا کرومایټ به تر اباسي دا وخت په خیبر پښتونخوا کې څومره انډستریل یونټ کار کوي دا وخت په خیبر پښتونخوا کې شپږ نیم زره انډستریل یونټ کار کوي په ډېرو علاقو کې یې ټیکس فری انډستریل زون ورته جوړ کړی دی ټیکس فری انډستریل زون لګیا دی انویسټمنټ دلته ذهنیت موږ دا جوړ شوی دی که امن وای بیا خو د پښتون سرمایه گذار ضرورت نه و جاپانۍ ماته راتلی خو زما امن د سرمایه گذاری سره د اکنامیک ایکټیویټي سره تړلی اوس دا دلته خو سر کې بل ده د خبرو دای وای نه نه هغه د سوال کې دلته به تاسو وای چې د امن وی نو دلته خو د تا ته دا مسله جوړه رکاوټ خلوی دا دی چې سړی سرمایه ولګي د تالې په شکل کې په بل شکل کې هغه له تازه بتا اخلي نو هغه له تازه بتا اخلي دای دا سرمایه در ودخ شي ته نه تم کش دی چې رځي په لور کې لګو مل د ما څوک بتا نه د دې د د دې د امن خو ول کار نه دی امن خو ضروري ګوره ګوره د امن ذمہواری د چا ده خدا خو امن نه سست نه ریاست یې نه کوي نه موږ ریاست ګور دا کار په ریاست کولو چې تا ته ماحول داسې پرووایډ کی خو تا و او زه راځم د ریاست کی وزنی دی د تالی په شکل کې سړی وراولې چې ماته ګور ریاست باس کو چې ریاستي اداره کومه اداره ده چې موږ خلک په دې باندې پوه شي نه خلک په دې نه نه خبره ده موږ هغه امکانات به کوو چې دا هغه ادارې سره په مقابل کې موږ څه کولای شو د داسې دی د سرجی په خبرې پسې به یو خبره کوم پسې چلیږي که نه دا دا شي چې ته کوم سوال کوې که نه دا په سلسله کې هله راځي چې دا دا شي ته باقي دا د خپل سیاست برخه وګرځې باقي دا تر لوور یونټس پورې هم دا خبره لاړه شي چې یاره انویسټمنټ چې دی دا به دلته کېږي سرجی څنګه د ناستې خبره وکړه که نه زه به دې کې یو اگزامپل ایډ کوم دا بلټا کړی چې دی که څه هم خلک ورته پاسیست وایي خو په مہاراشٹر نیشنلزم کې هغه دا یو کمال کړی و چې باقي دا په مہاراشٹر کې به خلکو له تلو بارني خلکو له لکه تیلګو کناډا ملیاړم والا خلکو له هغې ته به وایي چې یاره ته دې ما په علاقې کې انویسټمنټ کې نو تا له پکار دي چې ته جاز دې ما خلکو له ورکړي ځکه چې لینډ زما استعمال دی زما د خلکو نه د ریونیو جنریټ کیږي نو مونږ له مونږ دا ستا سوال چې کوم دی که نه چې لکه امن امن زه وایم چې یاره مونږ لکه په ښکاره یو سړي ته ډېرې نارې وو چې یاره دا ریاست مال امن نه راغی خو د انسان هغه نیچر څه سره تړلی شوی دی مال سره تړلی شوی دی انسان ته ټریکولې په مال مانی شي ته به هغه ته زه وایم که مونږ نیشنلزم په دې طریقې مانی وکړو چې یاره ستا دا انویسټمنټ دلته په کار دی ستا په دې وسایلو باندې ستا اختیار په کار دی دا مونږ د نیشنلزم لومړی پوینټ وګڼو دا لومړی پوینټ وو لکه دا مونږ چې کوم وایو چې یاره دا زمونږ جغرافي ده ٹھیک تھا مونږ چې کوم هغه اینڈس کوي خپل جغرافي والا دا زمونږ سیاست دی دغه د وسایلو دا شی مونږ اٹومیټیکلی هغې ته بوزي زمونږ هغه جغرافي پہ ڈیپینڈ کیږي سلمانہ جی سر سلمانہ په وزیرستان کې په خیبر کې یو کباری سړی یو د روزګار سړی توپک یې نه دی اخلي هغه چا ټوپک واخیستلو چې سرکار ورته د پاکستان استخباراتو ورته شل زره روپۍ ورکولې بوټ یې ورته اخیسته موټرسایکل یې ورته اخیسته هغه ټوپک اخیستی دی که دې پښتون ته چې د تعلیم نه دی کړی دی بې روزګاره دی دی د مدرسې نه فارغ دی دی بې روزګاره دی دی د یونیورسټۍ نه فارغ دی دی بې روزګاره دی زه ته په خپل کلي کې په یو فابریکه کې په کارخانه کې 500 روپۍ د میاشت ورکو دی ټوپک اخلي دی نه ریاست خو کوي خو بحث نه کوو په خو دنیا خبره ده الټرنیټ خو مونږ الټرنیټ خبره کوو الټرنیټ دا ده که په د دغه سړی په کلي کې په ای فارې لکی کې لس کارخانی وي د ده په کلي کې بې روزګاره به 15000 خلک
دا 15000 خلق سار کارخانی ته جمع خام راځي د شپې بل شیفت چلیږي ته د خلک دي ته اوسګر دي چې دی بدمنی جوړه کی بل سر جی نه اصل داسې دی دا سرمایدار غي په خیبر کې د کارخانه ولګول ټیک ته امه نسته ته ایسه خیر دی اول به ته اقتصاد مضبوط لای باد بیا دی دا سړی راغی کارخانه ولګول د منګل باغ په شکل کې د تراځي لده زبطه اخلي نو دا منګل باغ سی په شکل کې دا څوک هم راځي دا همشت پاته د څوک دی اوس به دا ولس به له دې سړي زغوري څه په یو اوس کارخانه دار به ایسه رزما کارخانه زه خدلته ما خدوره پراپرټ نسته زه لاهور لور اوس به دا ولس سرنګ راګرځي خلک به څه ګارانټي ورکي ست کارخانه لاهور لموړد ل منګل باغ به سرنګ زغوري پدې لاهور کې نه دی پدې لاهور کې پنجاب کې یا په نور دنیا کې څوک د ریاست په ضد ټوپک یا نامنی نشي جوړولی ولې ته په دې عربو تلاشه تا به کتلې وي تا به اورېدلې وي چې درته وایي چې په روډ باندې روان وي د ټرافیک رولز وایلیشن وکړي یا غلط کار وکړي عربۍ تیریږي پولیس ته ټلیفون وکړي چې دا ګاډي نمبر دی خان پکې ناستې دا کار یې وکړلو ته به اولس ته به ته شعور ورکړې ته به اولس ته شعور ورکړې دا باسونه چې مونږ کوو دا به په وزیرستان کې ځوانان سینسټایز کوي چې ته به د خپل سرمایهدار ګلمرجان په واڼه کې انویسټمنټ کوي تاسو یې 1500 وزیرو ته د 1500 وزیر نه دي چې دا نوکری ورکړه دا به ستا د یونټ بل سر یو خبره به پکې زه بل ایډ کوم دی کې دوباره بیا لږه تکرار کوم چې مونږ دا وایو کنه دا سوال ډېر مهم هم دی او دا ډېر کنفیوزنګ هم دی چې یاره ته به یو سرمایدار څنګه دی ته رخ کې زه بیا دا وایم چې یو تحریک او یو ګوند هغه چې پوره کال 12 میاشتې یا 14 میاشتې مسلسل یو شعر نیولی چې سرمایدار سره ناست وي په وسایلو غږیږي بیا د دې شیز په دې معاشرې باندې سر وي بیا چې ته د خپلو وسایلو خبره ډېره زیاته وکړي نو چې ته د هغې نه بعد دغه ته لاړ شي یو سرمایدار ته کیم نه د هغه په تا باندې باور راځي چې یاره د دې ګوند چې دی دا مین مرام دا دی چې دا خلک راشي دا خپل انویسټمنټونه دلته وکړي زه به دا وایم چې د مونږه له تر اوسه پورې دغه شیز ډېر زیات ازور به مونږ نه دی ورکړل شوی اقتصاد او سیاست سره تړلی دی اخري بل زه خیم چې دغه ټاپک د سبا پورې کنټینیو شي سبا پورې دلته موږ کوشش کوو چې دغه لړۍ دوام ولري په تیرو دوو لسیزو کې د پښتون مسلسل جنوسایډ له وجې ځینې داسې قومي مسایل څومره توجه چې په کار وه هغه نه ورکول سوه په دې چې یو ډېر لوی هیومن مایګریشن و مارکیټونه و ښارونه ونړېدل مسینګ پرسنز و دماکې وې خوږ و په وطن کې یو د هپت سچویشن و نو دغه شان له موږه پاتې سو موږ دغه لړۍ د پښتون اکنامیکل ایشوز دی د پښتون نیشنل انټیګریشن دی کلتوري مسلې دی او د دې سره آرکیالوجیکل مسلې دی د ژوند چې د هرې برخې کومې مسلې دی پر روان وختو کې موږ هم دغه رنګه پولیټیکل ډیبیټس موږ جاری ساتو او استاد سره هم درخواست کوو چې په دغه دغه کې تاسو خپل کوشن موږ ته پرېږدئ چې بیا دلته موږ نور ماهرین د دې بعد راغواړو چې هغه کوشن هم بیا موږ دلته ډیسکس کړو ډېره مننه ستاسو یې کور ودان